Assalamu alaikum students. Exercise 5.5 की question बनाने वीडियो के among the class 10th maths exercise 5.5 question 2 solve को पर question 2 statement दा दे which of the following relations and this set are function plan the relations راکړي دي دا relations دي او موږ ته وایي چې دا پکې کم relation پکې functions دي بیا وایي چې دا مو وایي چې کم kind of function دي کم قسم functions دي ټیک ده که نه نو دا به اوس ون بای ون ډسکس کوو ګورئ نمبر ون که زه سټارټ کومه که نه نمبر ون دا سلیوشنس نو فنکشن دپاره اول دو کنډیشن دي کوم چې موږ کوېسچن پوینټ کې زه دلته کې دا کنډیشنز لیکم دا نوٹ کړئ نوٹ دس چې فنکشن بالته چې ډومین of a relation is equal to a او دویم وسره دی چې no repetition in first element یعنی په فرست الیمنٹ د هر آرډر پر فرست الیمنٹ به ریپیټ شوی نه وي نو دا که دوه کنډیشن کې سیټسفای کوي دی کې کوم ریلیشن هغه به فنکشن ها اول خو چک راځي چې فنکشن وګورو د دې ون موږ سره دی کنډیشن به پې چې کوو خو اول دا زه لیکم بي سی ډي بیا دی بي ډي او بیا دی ډي بي اوس دې کې ګورئ پراپرټي نمبر ون پې چک کړئ د دې ډومین چک کړئ ډومین او سپوز دې له زه نوم ورکوم چې دا R1 دی موږ سره ون ریلیشن ټیک ده که نه of R1 is equal to first element ګورئ A C B D A C B اور D او دا تاسو داسې هم لیکلی شئ لږ یې ارینج کولی شئ چې A B C D نو دا خو یو کنډیشن سیټسفای شو ځکه چې د دې چې کوم ډومین دی هغه د دې سیټ برابر دی ټیک ده دویم کنډیشن تاسو وګورئ چې دې فرست الیمنٹ کې چېرته ریپیټیشن شوی دی ګوره A پکې بیا نه دی راغلی فرست الیمنٹ کې سیم پکې بیا نه دی راغلی فرست الیمنٹ کې بیم پکې نه دی راغلی او ډي هم پکې نه دی راغلی نو دا موږ سره څه شو دا موږ سره شو فنکشن no repetition in second element دلته فرست element یعنی فرست element کې موږ سره ریپیټیشن رانولو نو د دې دا مطلب دی چې دا ګیون دا R1 چې کوم موږ نوم ورکړی دی دا چې کوم دی دا از ا فنکشن یعنی دا موږ سره څه شی رالو یو فنکشن رالو ټیک ده که نه اوس کوم کاینډ فنکشن دی کاینډ فنکشن به څنګه معلوموئ ګوره سمپل دی د دې رینج کالکولیټ کوئ اوس زه دلته کې لیکم که نه کاینډ اف فنکشن نو ټولو نه سمپل کار دا دی چې تاسو د اول د دې رینج معلوم کړئ ټیک ده که نه زه رینج معلوموم رینج اف R1 ما ورله R1 نوم ورکړی دی که نه رینج څه ته وایي رینج وایي سیټ اف سیکنډ الیمنټس بي ډي بي نو دې کې موږ سره څه دي بي او ډي او دا چې کوم دی کوم دا د اوریجنل سیټ برابر دی موږ وایو چې نه دا د دې نه دی برابر ځکه چې هغه کې A او C هم پکې شته صحیح ده که نه نو چې کله رینج د دې سیټ نه برابر هغې ته موږ څه ویو انټو ورته ویو چې کله برابر وي بیا ورته انټو ویو ټیک ده که نه ها سیمیلرلی کوېسچن 2 هم د دې موږ کولی شو ګورئ دا به زه زر ولیکم چې د دې تاسو ډومین وګورئ A B C D او دا صحیح دی دا فنکشن دی ګورئ که تاسو وګورئ که نه پیلنی الیمنٹ B C A D نو د دې چې کوم ډومین دی دا د دې برابر دی او ریپیټیشن هم په فرست الیمنٹ کې نشته دی نو دا موږ سره فنکشن شو یعنی دا دوه کنډیشن سیټسفاید ټیک ده بیا کوم قسم فنکشن دی دلته کې زه ولیکم که نه د دې به تاسو رینج معلوم کړئ رینج یې څه دی A B D دی نو انټو فنکشن دی ځکه چې رینج یې
د دې سیټ نه برابر. ټیک ده که نه؟ نو سیملرلی دا به تاسو داسې ولیکئ انټو. ټیک شو، او دا فنکشن هم دی. نو نمبر 3 به موږ چیک کړو. ګورئ ډي سی اے ډي، نو دیس از ناٹ ا فنکشن. ځکه که تاسو دلته کې دا 3 نمبر زه تاسو دلته کې ولیکم 3 نمبر زه دې له R3 ورکوم. R3 is equal to، ګوره دې کې فرست هغه ته وګورئ ډي، او دې سیکنډ کې وګورئ دا فرست الیمنٹ ریپیټ شوی دی که نه دی ریپیټ شوی. نو چې فرست الیمنٹ کله په یو ریلیشن کې ریپیټ شي نو هغه ته موږ چې دا فنکشن نه دی. ټیک دی که اګین که تاسو وګورئ دا د دویم کنډیشن هم دویم په پیله کنډیشن هم فیل کوي. څنګه فیل کوي ګورئ د دې چې تاسو ډومین وګورئ یعنی سیټ اف فرست الیمنٹ ډي سی اے، نو او بي پکې نشته دی. نو د دې ډومین به داسې راشي چې اے سی اور ډي، صحیح ده که نو هغه د دې سیټ برابر نه راځي. نو موږ به ورته ویو چې R3 یا دا 3 نمبر چې کوم دی ناٹ ا فنکشن. اور فنکشن ولې نه دی؟ بیکاز there is repetition in first element. چې کوم فرست الیمنٹ دی هغه کې ریپیټیشن شوی دا فیل کوي، دا دویم کنډیشن فیل کوي. ټیک ده که نه؟ سیمیلرلی تاسو دا هم کتی شئ اے بی سی ډي. نو دا وګورئ 4 نمبر باندې به موږ څه وکړو؟ موږ به چیک کړو چې د دې کنډیشن 1 سټسفای کوي که نه سټسفای کوي. رینج تاسو وګورئ ډومین اے بی سی ډي، نو ډایرکټ دا سیټ دی که نه؟ نو موږ به ویو چې دا خو سټسفای شو. سیکنډ به وګورئ چې ریپیټیشن پکې شته په فرست الیمنٹ کې. فرست کې چېرته ریپیټیشن تاسو ته لګي نه لګي، نو دې ته به موږ ویو چې دویم سټسفای کوو. موږ به ورته ولیکو چې this is a function. یعنې دا موږ سره څه دي؟ یو فنکشن دی. اوس کوم قسم فنکشن دی ګورئ رینج یې معلوم کړو. رینج آف this is equal to سیکنډ الیمنٹ چې څومره دي د هغې ټول سیټ. صحیح ده که؟ نو بی سی او اے، بی سی اے یا تاسو داسې هم لیکلی شئ چې اے بی سی او this is not equal to the original set چې دا کوم رینج دی. ټیک ده که نه؟ this is not equal to اے بی سی ډي. نو چې کله دا ایکول نشي نو موږ به وایو چې this is again into function.